أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د د درې ورځې د فست سیمسټر چې کوم یا اناټمي کب بیسیک ساينسز وو په هغې کې موږ 11 پورې کلاسز یا لیکچرز چې کوم دي موږ تقریبا وویله، خو چونکې یو سبجیکټ چې کوم دی هغه ریګولر ویل هم لکه د سټوډنټانو دپاره یو کلاس دپاره مشکلات وي، د دې وجې نه بیا د نور سبجیکټس دي، بیا سپیشلی موږ پیتالوجي چې هغه د سیکنډ سیمسټر د فیکلټۍ اگزام هم رانږدې دی، او د دې نه علاوه سټوډنټان چې کوم دي بس سټوډنټان میکسیمم سټوډنټس به داسې وي چې هغوی به ویټ هم کوي، نو د هغوی دپاره اګین موږ پیتالوجي چې کوم ده موږ د هغې ډیفینیشن کړی او د هغې نه علاوه د ډیفینیشن نه علاوه موږ د پیتالوجي برانچز ویلي، د هغې نه علاوه موږ میډیکل چې کوم د دې امپارټنس دی، او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی موږ د دې نور داسې انټروډکټري ټایپس ویلي، د هغې نه مخکې چې کوم دی کله چې موږ اصل د پیتالوجي چې کوم چپټر شروع کیږي د کریکولم مطابق، نو هغه سیل دی، چونکې پیتالوجي کې په کریکولم کې ورکړي دي چې سیل او د سیل چې کوم دي فزیولوژیکل اناټمي او د هغې ډفرنټ ارګنز، چونکې موږ په اناټمي کې هم سیل وویلو او مخکې هم زیات سټوډنټس ته اکثر سیل به چې کوم دی معلوم وي چې سیل څه شی دی، او سیل چې کوم ارګنیلز دي هغه تقریبا میکسیمم سټوډنټس ته به زما د لیکچر نه علاوه هم زیات ته پته وي. د دې وجې نه زه غواړم چې نارمل سیل چې کوم دی نو هغه الریډي تاسو ته پته ده چې نارمل سیل چې کوم دی د هغه څه اکټیویټیز دي په باډي کې، او په دې نارمل سیل کې هر ارګنز چې کوم دی خپل کم یو رول دی هغه ادا کوي، نو دا مونږه یو فزیالوجي او اناټمي کې مونږه د نارمل سیل خبره کوو. اوس چونکې پیتالوجي ده او پیتالوجي مونږ وایو چې دا د سټډي اف ډیزیز ده، نو د دې وجې نه مونږه د سیل ډیزیز بیانوو او پیتالوجي وایو. نو زموږ سره په پیتالوجي کې کوم فسټ ډیزیز سٹارټ کیږي، ډیس آرډر شروع کیږي، نو هغه به موږ د سیل نه آغاز کوو. دغه وجه ده چې زه سټوډنټس ته زیات تر دا وایم چې یاره بیسیک ساینسز چې کوم دي دا ډېر امپارټنټ دي، ځکه چې ما او تا ته نارمل سیل نه معلوم مونږ ته، نو موږ مخکې د ده فارماکولوژیکل ایفیکټس، د هغې نه علاوه د هغې بایو کیمسټري، د هغې نه علاوه د هر سبجیکټ چې کوم دی په هغې کې د سیل چې کوم دی خپل یو رولز دي، نو دغه شان پیتالوجي چې کوم دا هم د سیل پیتالوجي هغه دا ده چې اولنی کوم ټاپک دی چې هغې ته موږ سیل انجري وایو. سیل انجري نارملی انجریز چې کوم دي دا موږ ډیزیز ته وایو، مطلب دا دی چې یو سیل کله په هغې کې څه ډسټربنس راشي، ډس آرډر راشي، څه چینجز په هغې کې راشي، یا څه مارفولوژیکل داسې چینجز راشي چې د هغې د وجې نه دا سیل خپل نارمل اکټیویټیز چې کوم ډیلی لایف کې کوم اکټیویټیز کوي دا هغه صحیح کولی نه شي، یا چې کوم دی هغه مکمل هغه پرېږدي خپل اکټیویټیز، نو دې ته موږ سیل انجري وایو. نو موږ په پیتالوجي کې د سیل انجري ډیفینیشن همداسې کوو چې سیل انجري is the condition in which a normal cell is unable to maintain its normal activities in daily life. This is called cell injury. یعنې هغه حالت هغه کنډیشن چې کله یو سیل چې کوم نارمل اکټیویټیز کوي، هغه نارمل اکټیویټیز چې کوم دي هغې کې هغه ان ایبل شي، یعنې نااهله شي چې هغه خپل روټین نارمل اکټیویټیز مینټین وساتي، یا چې کوم دی هغه سسټین وساتي، نو دې ته بیا موږ سیل انجري وایو. سیل انجري دوه قسمه دي، دوه ټایپ سیل انجري ده. یو ته چې کوم دی موږ عام طور باندې ریورسیبل سیل انجري کې وایو. ریورسیبل سیل انجري هغه سیل انجري ده چې کله یو سیل کې څه ډس آرډر یا پیتالوجي راشي، یا څه
د ډیزیز سیل ته ولګي انجری پکې پیدا شي خو ا ډیزیز یا انجریز چې کوم دی هغه واپس خپل نارمل حالت ته بیرته ریکور شي او نارمل ريستور شي نو دغه څنګه ریورسیبل سیل انجری وایو. یو داسې ټایپ دی د سیل انجری چې هغه واپس چې کوم دی سیل چې کوم دی ډیمیج پکې راشي په هغې کې انفلمیشن وشي یا ادر داسې چینجز په هغې کې راشي چې هغه واپس چې کوم دی خپل نارمل کنډیشن ته ریسټور کیږي نه نارمل حالت ته واپس نه راځي هغې ته مونږه irreversible سیل انجری وایو. دا د سیل انجری دوه قسمه سیل انجری ده. مونږه چونکې پیتالوجي وایو دیتا چې د دې هر ډیزیز چې یا په یو باډي یو ارګن ټیشو سیل کې ډیفیکټ راځي نو د هغې به مونږ باقاعده چې کوم دی پیتالوجي دا ده چې د هغې کاز به مونږ معلوموو او هغې به دغه کاز معلومولو لپاره به مونږ مختلف قسمه ډفرنټ انویسټیګیشن کوو. نو سیل انجری عام طور باندې ایټیالوجي اف سیل انجری یا کازز اف سیل انجری چې کوم دي نو دا ډېر اهم کازز چې کوم دي موسٹ امپارټنٹ کازز د سیل انجری چې دي نو هغې کې یو غټ کاز چې کوم دی هغه هایپاکسیا ده او هایپاکسیا مونږ دې ته وایو چې لیک اف اکسیجن یعنی کله چې یو سیل ته اکسیجن چې کوم دی یا مکمل بند شي یا چې کوم دی هغه پارشلي دې سیل ته یعنی لږ میلاویږي او د هغه ډیمانډ نه پوره کوي نو دې ته مونږ هایپاکسیا وایو. بیا هایپاکسیا مونږ وایو چې یاره د اکسیجن دا لیول ولې کمیږي نو د هغې اګین څلور قسمونه دي چې یو څلور وجوهات دي چې په هغې کې اکسیجن سیل ته چې کوم دی یا مکمل بندیږي یا نه میلاوي کم میلاویږي نو په هغې کې یو اسکیمیا ده انیمیا ده د هغې نه علاوه پوایزنینګ اف اکسیډیټیو انزایم دی دا یو کاز دی او بل یو کارډیو ریسپایریټري فیلیر دی. دویم کاز چې کوم د سیل انجری دی نو هغې ته موږ فزیکل فیکټرز وایو چې داسې فیکټر چې هغه زموږ په ډیلی لایف کې انوایرمنټ کې موږ هغه فیس کوو موږ وینو چې په هغې کې الکټریسټي ده هغې کې چې کوم دی هیټ دی هغې کې کولډنس دی په هغې کې پریشر دی په هغې کې د هغې نه علاوه ټراما ده کوم اکسیډنټ چې ډیلی لایف کې کېږي یا د دې نه علاوه زموږ په روټین دغه کې چې کوم پریشر چې کوم راځي دا ډفرنټ کیمیکلز دي پکې دریم کاز دی هغه کیمیکلز دي کیمیکلز چې کوم دي هغه هم مختلف قسمونه کیمیکلز دي بیا انشاءالله دا په ډیټیل باندې وایو چې کیمیکل څو قسمه دي څنګه دا سیل انجرډ کوي او بیا څلورم چې کوم دی هغه جینیټک کاز دی چې کله کله په سیل کې جینیټیکلی هیریډیټري داسې چینجز راشي چې هغه په سیل کې یو ډس آرډر یو ډیزیز ډیولپ کی یو انجری کاز کی او بل یو کاز چې کوم دی د سیل انجری هغې ته موږ عام طور باندې نیوټریشنل ډس آرډر وایو چې کله موږ خوراک چې کوم ډیلی لایف کې کوم نیوټرینټس دي چې هغې کې کمی بیشی راشي کله کم شي وخوړی شي یا نه میلاویږي یا زیات استعمالوو موږ نو د هغې نه هم چې کوم دی په سیل کې ډس آرډر راځي یو پیتالوجي ډیولپ کېږي انجری کېږي او د دې نه علاوه بل یو کاز چې کوم دی هغه عام طور باندې موږ د سیل انجری چې کوم دی هغه ایجنګ هم چې کوم دی ایج چې کوم دی هم یو فیکټر دی یو کاز دی د سیل انجری چې دا هم چې کوم دی د دې د وجې نه هم چې کوم دی سیل د ایج د وجې نه د عمر د وجې نه د 50 پلس چې کله 70 80 ته انسان رسېږي په هغه وجې هغې کې هم څه میکانیزم دی چې په هغې کې سیل انجری چې کوم دی کاز کېږي. لاسټ چې کوم کاز دی د سیل انجری نو هغه زموږ سره چې کوم دی هغه څه شی دی هغه انفیکشیس ایجنټس دي چې کوم مختلف بیکټیریا وایرس دي هغه به د هغه کېږي انشاءالله نیکسټ کلاس کې بیا ډیټیل باندې